د بابا د دې پرمانه شروع کیږي هر یو کار د خپل ځان شروع کیږي او د جیلونو چې یریږي کور کې کینا انقلاب خپل زندان شروع کیږي ډیر مننه جی مننه او یو دوه درې شعر نور چې د ځینو خلکو نه په مخه ځما د ځینو خلکو نه په مخه ځما زبازي خلک سرته نه خېجوما د ځینو خلکو نه په مخه ځما زبازي خلک سرته نه خېجوما په خپل غر ځما په لوړو غرونو خو ځینې خلک غر ته نه خېجوما مننه د ځینو خلکو نه په مخه ځما زبازي خلک غر ته نه خېجوما په خپل غر ځما په لوړو غرونو ځینې خلک غر ته نه خېجوما او سو مات ګډ شعرونه نور چې مې په سخته کې په کار رانغې ځکه په خوله مې نوم د یار رانغې چې مې په سخته کې په کار رانغې ځکه په خوله مې نوم د یار رانغې په دنګو دنګو غرونو وختمه خو یو سمی مې ستا په لار رانغې په دنګو دنګو غرونو وختمه خو یو سمی مې ستا په لار رانغې رانغې مونږ د غره په سر بنډار را جوړ کو خو یک هزار له موسیقار رانغې مونږ د غره په سر بنډار را جوړ کو خو یک هزار له موسیقار رانغې او هر چا تر خپل وسه خرڅ کړی یم زما په دې په چا اعتبار رانغې هر چا تر خپل وسه خرڅ کړی یم زما په دې په چا اعتبار رانغې او خدای زده په کومه ورکه لاره تلې بلا مدو شو چې زیار رانغې خدای زده خدای زده په کومه ورکه لاره تلې بلا مدو شو چې زیار رانغې او داسې د کومې بلا لاندې وما زما په چغو چې سرکار رانغې داسې د کومې بلا لاندې وما زما په چغو چې سرکار رانغې او د بیننګې دا لوی ثبوت دی کنه په خپله خاوره مو اختیار رانغې د بیننګې دا لوی ثبوت دی کنه په خپله خاوره مو اختیار رانغې او تا د هوس لپاره مینه وکړه ځکه د سترګو کې خمار رانغې او دغه شعرونه مونږ ډېر ویلي دي خو دا زما خپل ځاني خوښ دي تصور صاحب چې څوک بې دمه بې مزیزي څوک بې دمه بې مزیزي چې په لار د میکدې ځي نوم د تلو په خوله وانخلې ګنې سامې در پسې ځي اول حق دې د خور ورکړي بیا په لور دې د کاوې ځي مننه اول مننه اول حق دې د خور ورکړي بیا په لور دې د کاوې ځي تاسو زیفا ټک واوړې زما خپې تر مارګلی ځي تاسو زی په اټک واوړې زما خپې تر مارګلی ځي څوک د زړه له درده جاړي په دې لاره څوک د شپې ځي څوک د زړه له درده جاړي په دې لاره څوک د شپې ځي په دې دومره لوی مخلوق کې یو نیازک پستا پخلی ځي ملګری هم پاتې دي خو بے قرار بود شو بے لیار بود شو بے قرار بود شو بے لیار بود شو لا خوش په سر پرتا دا پقلار بود شو بے قرار بود شو بے لیار بود شو لا خوش په سر پرتا دا پقلار بود شو ساده خار په پټ پاتونو ساله پار بود شو ستاد خار په کټ پاتونو ستاله پار بود شو ماته وګد مزل پروت ته زو پلار بود شو ماته وګد مزل پروت ته زو پلار بود شو کوټه سری دي سوکې کړی دا مالدار بود شو کوټه سری دي سوکې کړی دا مالدار بود شو بے روزګار خار ترا شو بے روزګار بود شو ساقي تریو تندې نیولې بے خمار بود شو ساقي تریو تندې نیولې بې خمار به وده شو ستا منمه خو نیازکه لږ بیداره به وده شو یو څو شعر دي د دغه کوم ردیب چې دی په دغې مې دا ملګري مشران وبخي چې مور او پلار مو نه بېلئ رور رانه کوڅه بېلئ مور او پلار مو نه بېلئ رور رانه کوڅه بېلئ هر څوک تیل باتی سیزي خدای مې ستانه نه بېلئ دلته څوک راغلی دي گرزی پختانه بیلی دلتا مننا مننا جی دلتا سوک
راغلی دی گرزی پختانه بیلی سبد مو دچا کړي مونږ اخر پس بیلی سبد مو دچا کړي مونږ اخر پس بیلی خدای ته خپکې ډیر سوک چې ما واغه بیلی خدای ته خپکې ډیر سوک چې ما واغه بیلی او بیل لیکم خو څنګه بیل بیل لیکم خو څنګه بیل سوک د ځان زړه بیلی تو معشوم دی او دی بار بار ماته وی چې هغه بلورو والو وای ما ورته چې دا خو ما بیگا هم په چارباغ کې ویلې دی ابل اورد مې په مردان کې ویلې دی بل اورد مې په ټانګ کې ویلې دی په تیر ورځو کې بس دغه اخرنه دغه شعرونه چې ما به د هر چا نه ګټل بلوري ما به د هر چا نه ګټل بلوري خو یو پتا به مې بیلل بلوري د هغه وخت نه زما یې نه یم پتا دوانو یو ځای چې وکول بلوري استاد دې ډکه خپل خندا لپاره ما به فقس پتا ویلل ویلوري استاد دې ډکه خپل خندا لپاره ما به فقس پتا ویلل ویلوري څنګه په باندې بران دې شو راته ما چې وکلا شمارول ویلوري ستانه به هیر ما ته یاد دی ګرانا تاب جړل تاب غختل ویلوري نن می پډې رمو د پسولې دو چا چې بمانه پټول ویلوري ور په یاد شوی دې زړه یادونه هغه سړی نن خپلول بلوري چې به خفه شومه نیازکه ستانه تا به په روغه کې راوړل بلوري په یوه سا چې څنګه چې یم ستا صاحب داسې چې زما صاحب لږې خوره خو تلې خو رادا مې بابا صاحب خپل کړي په ما راړي راشه د کاکا صاحب څنګه چې یم ستا صاحب داسې چې زما صاحب لږې خوره خو تلې خو رادا مې بابا صاحب خپل کړي په ما راړي راشه د کاکا صاحب خدای کوي څه غواړي غواړم به تا صاحب بس تنیا زخان چھتو پاتی دا دنیا سے بس